سلام علیکم په دې هیله چې روغ او جوړ بیاستئ او د صحت عافیت جامې مو په تن وي راځو خپل ټاپک ته د ډیټابیس سیستم دریم لیکچر ده چې په دې نننۍ لیکچر کې په لاندې موضوعاتو باندې مو ډسکشنز کوو اول د سکویلز کمانډ نو سکویلز کمانډونو باندې موږ په دې نننۍ لیکچر کې غږیو ګرچې په نننۍ لیکچر کې موږ په مکمل سکویلز کمانډ باندې ډسکشن کوو ولې دغه مکمل ډسکشن به څه شي وي یوازې اوورویو به وي چې څومره کمانډونه چې مشهور کمانډونه دي په سکویلز کې هغه هر یو لیست زه تاسو ته لیکم بیا انشاءالله په راتلونکي کې جلا جلا ویډیوګانو کې موږ هر یو کمانډ په تفصیلي بڼه باندې هغه وایو ګوره سکویلز کمانډ څه لپاره استفاده کیږي اگرچې موږ تاسو مخکې په اولو ورځو کې هم ویلو چې سکویلز خپله یوه ژبه ده چې ډیټابیس سره د کمیونیکیشنز لپاره استفاده کیږي پس په سکویلز کې چې څومره کمانډونه دي دغه ټول څه لپاره استفاده کیږي دې لپاره استفاده کیږي چې تر څو د ډیټابیس سره موږ انټراکټ وکړو صحیح شو دغه ټول کمانډونه څه لپاره استفاده کیږي دا ټول سکویلز کمانډونه دې لپاره استفاده کیږي چې تر څو د ډیټابیس سره موږ انټراکټ یا هم کمیونیکیشنز وکړو چې په سکویلز کې بیا مختلف قسم ګروپ اف کمانډز یا مختلف قسم د کمانډونو کټګوریانې شتون لري چې هغوی ټول د ډیټابیس سره د انټراکشن لپاره د مختلفو وظایفو د ترسره کولو په خاطر باندې استفاده کیږي چې هغه کمانډونه په دغه ترتیب باندې دي اول کوم کمانډ چې موږ تاسو نوم لیکم هغه عبارت دی له DQL څخه دویم DDL ده دریم DML ده څلورم DML وشو څلورم موږ سره DCL ده او پنځم چې دا هغه کمانډ عبارت دی TCL څخه ده یعنی دا موږ سره کمانډونه دي چې په هر یو کې موږ سره یو نه زیات کمانډونه شتون لري په هر یو ګروپ اف کټګوري اف کمانډز کې مختلف قسم سکیلز کمانډونه شتون لري خیر د هر څه نه مخکې زه راځم DD البته په بخښنې سره DQL ته DQL څه شی ده او څه لپاره استفاده کیږي DQL د دې مخفف ده ډیټا کیوري لانګویج څه شو د دغه مخفف شی ده ډیټا کیوري لانګویج نو DQL د څه شي مخفف ده د ډیټا کیوري لانګویج مخفف ده چې څه لپاره استفاده کیږي دغه یوزج څه شی ده دغه ګروپ اف کمانډز چې DQL په نوم باندې ده څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې تر څو موږ ریټریو کو ډیټا ریټریو ډیټا فرام ډیټابیس یعنی که چیرته موږ سره په ډیټابیس کې کوم ډیټا شتون ولري د هغې د ریټریو کولو په خاطر باندې موږ د DQL یا هم ډیټا کیوري لانګویج کمانډونو څخه استفاده کوو چې په DQL کې کوم کمانډز چې موږ سره شامل ده هغه عبارت د یوازینی یو کمانډز موږ په DQL کې لرو چې هغه سلیکټ ده نو سلیکټ کمانډ موږ سره کوم کمانډ ده دا د DQL یو کمانډ ده څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې تر څو د ډیټابیس څخه ډیټا موږ ریټریو کړو بیا انشاءالله موږ تاسو په راتلونکي چپټر کې یوازې په DQL باندې غږیږو دویم چې په سکویلز کې ډېر یوزیبل کمانډ ده هغه DDL کمانډ ده DDL د څه شي مخفف ده د دې مخفف ده ډیټا ډیفینیشن لانګویج ډیټا ډیفینیشن لانګویج DDL د څه شي مخفف ده د ډیټا ډیفینیشن لانګویج مخفف ده نو دغه کمانډونه دغه ګروپ اف کمانډ څه لپاره استفاده کیږي لکه څرنګه چې له نوم څخه معلوم ده ډیفینیشن لانګویج ده نو په دې معنی دغه کمانډونه به څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې تر څو موږ د ډیټابیس سټرکچر ډیفاین کړو څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې ډیفاین اور موډیفای نه یوازې ډیفاین کول د لپاره هم استفاده کیږي چې تر څو موږ د ډیټابیس هغه سټرکچر څه کو موډیفای کو یعنی DDL ډیټا ډیفینیشن لانګویج is used to define or modify database structure database structure نو دا کمانډونه څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې تر څو د دغه کمانډونو په مدد باندې د ډیټابیس هغه سټرکچر د هغې ساختار موږ چې کو ډیفاین کو یا هم کوم ډیټابیس سټرکچر او ساختار چې جوړ شوی د په هغې کې تغییرات راوړو چې په DDLs کې چې کوم کمانډونه شامل دي هغه په لاندې ډول باندې اول عبارت ده له create څخه دویم کمانډ چې ده هغه عبارت دی له alter څخه
او دریم کوم کمانډ چې په DDLs کې دا هغه عبارت دی له ډراپ څخه دغه درې دنې مین کمانډونه دي چې په DDLs کې استفاده کیږي او بل موږ سره بیا په څلورم البته په دریم کټګوري کې چې کوم یو کمانډونه راځي هغه عبارت دی له DML څخه چې DML مطلب دا ډیټا manipulation language data manipulation language څه شګوره لکه څنګه چې د نوم څخه معلومیږي manipulations نو دا کمانډونه به څه لپاره استفاده کیږي دا کمانډونه د لپاره استفاده کیږي to manage data inside the table is used to manage data inside a table کچیرته موږ سره ټیبل شتون لري او موږ غواړو په دغه ټیبلز کې ډیټا منیج کو یا هم دغه په ټیبلز کې ډیټا مدیریت وکړو نو د لپاره موږ تاسو د DML کمانډونو څخه استفاده کوو چې په هغه کې د ټولو نه زیات کوم کمانډونه چې په دې کې شامل دي او ډیر زیات استفاده کیږي هغه اول موږ سره insert ده ګوره نه یوازې دغه کمانډونه دي ځینې نور کمانډونه هم په دغه لیستونو کې شاید راشي ولې دومره ډیر زیات مشهور نه دي یعنی دومره ډیر یوزیبل نه دي نو زه چې کوم یو دلته تاسو لپاره په نوټس کې لیکم هغه د ټول ډیر مشهور او ډیر یوزیبل کمانډونه دي لکه insert پکې ډیر زیات مشهور ده او بل موږ سره په دې کې delete ډیر زیات مشهور ده او last چې ده په دې کې چې ډیر زیات مشهور کمانډ هغه موږ سره update ده یعنی دغه درې کمانډونه چې ډیر زیات د دغه کمانډونو کې مشهور دي صحیح شو نو څلورم چې دا موږ سره کوم د سکلز په کمانډز په کټګوریان کې راځي هغه عبارت دی له DCL څخه چې DCL د څه شي مخفف ده د مخفف ده ډیټا کنټرول لانګویج صحیح شو دا د څه شي مخفف ده د ډیټا کنټرول لانګویج مخفف ده ګوره لکه څنګه چې د نوم څخه معلومیږي چې ډیټا موږ سره کنټرولوي ډیټا د کنټرول لپاره استفاده کیږي نو دغه کمانډونه څه لپاره استفاده کیږي ډیټا موږ سره کنټرولوي نو زه به خلاصه به ولیکم use to control permission control یعنی په دې معنی په دغه ډیټابیس کې یا هم دغه ډیټا کې څوک د لاسرسي ولري څوک د دغه ډیټاګان اکسس کی اورال کوم چې کنټرول پرمیشن دی نو هغه لپاره موږ د DCL کمانډونو څخه استفاده کوو چې په دې کې ډیر زیات مشهور کمانډونه چې دی هغه اول عبارت دی له ګرانټ څخه او بل چې ډیر زیات مشهور ده هغه ریوک ده چې ان شاء الله به هر یو جلا موږ تاسو وایو په پنځم کټګوري کې چې هغه کمانډ متاسفانه پاک شوی د هغه TCL وو نو TCL کوم کمانډونه چې دی هغه څه لپاره استفاده کیږي نو دغه کمانډونو کټګوریانه د څه لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې ترڅو مونږ کچېرته په ډیټابیس کې په ډیټا کې کوم تغیرات راوړو د هغه تغیراتو د چک کول په خاطر باندې آیا دغه تغیرات تر سره شوي دي کنه دي شوي تغیرات چې مونږ چینجز راوړو د هغه ذخیره کول یا هم دغه اګنور کول لپاره مونږ دغه TCL کمانډونو څخه استفاده کوو چې TCL د څه شي مخفف ده ترانزیکشن کنټرول لانګویج ترانزیکشن یعنی په دې معنی کوم تغیرات چې تر راوړي هغه ټول شي کوي کنټرول لانګویج یعنی کوم تغیرات چې موږ تاسو راوړو د هغه د اطمینان لپاره موږ تاسو د کمانډونو څخه استفاده کوو چې په هغه کې چې ډیر زیات مشهور د کمانډونه دي خیر د کمانډونو مخکې وځه دغه شارټ ډیفینیشن ویلیکم نو څه لپاره استفاده کیږي is used to manage transaction نو دا موږ سره هغه تغیرات چې موږ تاسو راوړو دغه ټول تغیرات او چینجز منیج کول لپاره استفاده کیږي چې البته دغه ټول کوم تغیرات چې موږ تاسو راوړو د هغه ټول تغیرات د اطمینان لپاره یا د غیر صحیح والي لپاره موږ سره د TCL کمانډونو څخه استفاده کیږي لکه کوم تغیرات چې ما راوستل زه غواړم هغه د ذخیره کوم یا هم زه غواړم چې کوم تغیرات چې راوستل هغه ما نشته بشر زه غواړم دوباره شاته وکړم بیک ته لاړ یا هم رول بیک وکړو نو د لپاره دغه TCL کمانډونو څخه استفاده کیږي چې په هغه کې چې د ټول نه مشهور کمانډونه دي یو موږ سره کمیټ ده او بل رول بیک ده او بل موږ سره دریم کوم چې ده هغه ډیر زیات مشهور ده هغه د سیو پوینټ ده سیو پوینټ نو دا موږ سره کمانډونه چې په سکلز کې ډیر زیات استفاده کیږي هر یو کمانډ چې ده ځان ته جلا
یوزیج لري او جلا جلا نور سب کمانډونه د سره موږ یو ځای استفاده کولای شو چې موږ تاسو په دې نه لیکچر کې د سکیلز په مشهور کمانډونو باندې موږ وغږیدل چې په تور خلاصه زه بیا وایم چې موږ ویل سکیلز کمانډونه سره لپاره استفاده کیږي د لپاره استفاده کیږي چې ترڅو موږ انټراکټ د ډیټابیس سره کمیونیکیشن وکړو چې په هغه کې مین کټګوریان موږ سره تقریبا 15 قسمه کټګوریان موږ ولوستو چې یو په هغه کې DQL DML DCL TCL او DML وو چې هر یو جلا جلا وظیفه تر سره کول به ان شاء الله په راتلونکي لیکچر کې موږ هر یو کمانډ په تفصیلي شکل باندې ایکسپلین کوو نو تر هغه وخت پورې تاسو ټول په پاک رب باندې سپارم ښې چارې او تل کامیاب او بریالي اوسئ